ملت اسلامی حضرت مولانا فضل الرحمان زندہ ہے جمعیت مفتی کی جمعیت مدنی کی جمعیت لاہوری کی جمعیت یہ دیری جمعیت قبائل کی جمعیت قبائل میں جمعیت مولانا فضل الرحمان کی صورت میں جمعیت الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين صدق الله العظيم اول حمات اور صدر خاصتہ شدر پناس سے بعد اٹھینے ماتا ہے دے خبرے پر احساس دا چھ گرمی ہم ستا عمر ہم تیز دا اور تا سر دیر وقت دا دا عمر لا دناس یہ اور چونکہ دے اجتماع اور دے دوئے جلسے سے تقاضی بھی اوزش دل تراغلے ما او دیرے مدین آباد راغلے ما ولی تقریباً بندوی سکال مقبلی علاقو کے اما پابندی وا او نن الحمدللہ خدای پاک لار آزاد کرلے اصل کی اما پابندی زکا وا چھ دوی دا خیال وو چھ دی قبائل و جمعیت تعلق مختم سی دی دوی دا خیال وو چه قبائل و لذرن با مرفض الرحمن و باسو و پنجو اس کالو بعد هم چیز دل تراغلم او تاسو دا جوش و خروش ما ولی ده نما ایمان تازه سه چه انشاءاللہ قبائل دی نبی علیه الصلاة و سلام دغ بیرق لاند جمع دی متحد دی او انشاءاللہ قبائل کو حق پا دی با سوک داکا نسی اچھا ولی جما محترم ورونو تورونا اول زانو فضلاو تا مبارکی ورکوم چه دوی په مدارسو کې خپل تعلیم مکمل که او دیو عالم په حیث باندې قوم ته واپس راغلل او انشاءالله العزیز له امریکې نه راواخله دی پاکستان تر اسٹیبلشمنٹ پورے دی پاکستان تر اسلام بیزار او مذہب بیزار خلق پورے آدا کوشش کئی چھ مدرسہ بختمو قرآن او دی حدیث علم بختمو ملا بختمو خما یقین دا انشاءاللہ چھ مدرسہ بہموی قرآن او حدیث علم بہموی دغ علماء بہموی او دے دو علماء و کردار با ہم بھی او تا پا سر بانے با خل سوٹے ہم لکٹ ہو رہے ہیں نعرہ تکبیر قد قدم بڑھاؤ تمہاں محترم اولو بتا سو جو کم مشکلات تیر سے بھی دی کم آزمائش رو نتاسو وطلیو نند تاسو کور کور ماتا دا پا کم جرم کرے قبائلو کم جرم کرے دا قبائلو تغا جرم کرے دا چکل پیرنگای لار
او دغه قبایل علاقه آزاد علاقه وبدل شوی د پیرنګیانو زمانه معاهده ختم شول او بیا قبایل جمع شول او پاکستان سره د الحاق او د وفاداری اعلان کړو نن د هغو وفادارو او د پاکستان سره ملګرتیا سزا ته د قبایلو ته ورکوي خو چې هر څه وسول موږ هم حالاتو باندې نظر ده تقریبا نه لسو کالو نه موږ د قبایلو مشرانو یوه لویه جرګه جوړه کړې وه او د قبایلو کیس موږ د قبایلو په مشورې لړاو کاوه د تمام پاکستان سیاسي جماعتونو حمایت ورته حاصل سه لیکن هغه نه بعد د پاکستان په اسټبلشمنت بارنه دباو راغی او وینې چې موږ به د قبایلو انضمام کوو صوبه خیبر پښتونخوا سره موږ اف سی آر نه تنګ یو موږ ویلو پولیټیکل نه تنګ یو اوس خوشې چې تانه دلته راغلی اوس خوشې چې پاکستان پولیس دلته راغی نه زور قانون شته نه نوی قانون دلته موجود ده او بیا د نوي قانون په چلولو هم نه پوهېږي ما ته هغه اسلام آباد والا معلوم دي هغه مشران راته معلوم دي چې ما ته وایي چې موږ څه وکړل خو پته یې نه پوهېږو چې اوس په قبایلو وپوښتل هغه لیبې په قبایلو باندې وکړلې اگر مسخره او ٹوکی لے قبائل سر وکڑ لے چنن تے قبائل پر سر باند مجبی ہے جو علماء اسلام ملار دا زہا گا سڑائے دے قبائل ملگر ہے نا بولم دے قبائل نارے موائے غلط اول بنا سرکو تو ہم دے جگہ خاورے ہو زہم دے جگہ خاورے ہم زتا پیزن مو تا پلار دیکھ پیزنم او تا پہش قیمت باندې قبائل تا دو کنے سے ور کولا ہے پدے قبائل چھ اپریشن شروع قبائل شہیدان کے دل کورون ہے تالا کے دل کورون ہے ننگ دل تا پہ وقت ویل چھ دا اپریشن جائز دا پر ان دے قبائل خلاف اپریشن تا جائز ویلا او نن تا قبائل خیر خوار آگلے تا پتا سے خیر خواہی بانے دے تف نعرہ تکبیر پاٹا انضمام پاٹا انضمام پاٹا انضمام قبائل کا ترجمان مولانا فضل الرحمن قبائل کا ترجمان دماغ رونو دماغ دے قبائل و آبادی یونیم دو کروڑ درمیان وا تا پتیر مردم شمارے کے ما سرا قبائل سرا داندلی اکڑلا دے دے ہجرت نا مجبور اک دے دے لوطن ویست دے دے بخبل پاکستان کی ماجر ک دے دے تور سر دے ماجر اکڑلے دے دے خوین دے اولونا دے مہاجر اکڑلے او بیا دی ویل چې قبایل کې مردوم شماري په زوس لکه سوي دا یو کروڑ دی بکه وخو نو دا مردوم شماري دا هم ناقابل قبول دا هم ناقابل قبول دا او زه حیران پدایم چې گلگت بلتستان هغه پینزل لس لکه آبادی دا وای گلگت بلتستان بجه پاکستان صبح جوڑو او ما قبائل یو نیم کروڑ دی چې موږ غواړو چې هغه جو صبح سی نه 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 تا خو قبائل سره زیاته کوي دا د صبح حقدار نه دی وای دا د صبح قابل نه دی موږ ورته وویل چې شد تاسو چې اره فیصله کوي خو یو وړي قبائل نه پوښتنه وکړي ریفرندم وکړي چې قبائل سره خوشي هغه مطابق عمل وکړي
وہ قبائل دے قابل ہے جس سارے پوچھنا ورنہ ہو کی دا الفاظ دے پاکستان دے مشرانو لخلے نما پکڑو غوجو اور دے دی چے کو مخالف پزر کے دے قبائل احترام نستا او ما تا معلوم دی زبانی جمع خرچ دینا کئی پکور دے کشیر دماء محترم ورنو دوی اعلان وکړه چې موږ به د قبایلو انضمام کوو او په هر قیمت باندې به یې کوو موږ مجبوره یو په دغې مجبورۍ نه سره پوهېدو چې مجبوري څه شی ده چې نه نو ماته یو امریکنی افسر راغی په پاکستان کې تعینات ما سره په کور کې یوه نیمه ګنټه خبرې وکړلې بیا یوې هفتې نه بعد ما ته په خپل کور کې مړی وکړله او ما ته یې صفا وویل چې هر قیمت باندې به موږ قبایلو انضمام کوو زما ورونو موږ د امریکې په خواهش دغه انضمام چې د قبایلو خپله رایه پکې شامله نه وي موږ ته قبوله نه ده چې بیا خامخا ته هغه د پاکستان صوبه جوړول غواړې بیا انضمام مه کوه بیا خپله مستقله صوبه ورکړه چې مستقله اسمبلی وي چې مستقل حکومت وي چې مستقل نظام وي او په هغې حواله سره د قبایلو دغه نمایندګي نن هم جمعیت علما دوی دا خبره هم کړې وه چې موږ به لسو کالو پورې هر کال سل ارب روپے ورکو چې قبایلو ته ترقی ورکو او سیټل سره برابر کو سړکونه به جوړو سکولانو او کالجونو به جوړو یونیورسٹی به جوړو هسپتالونو به جوړو د دوی معیار زندگی به اوچتو نن پنځم شپږم کال دا تر اوسه پورې په هغې حساب کې قبایلو ته لا یوه روپۍ نه ده ملا سوی دا کوم انصاف صاحب ولې مو قبایل ته دوکه ورکړله کله وایي موږ د فوج له فنډ نه کټوتي کړې ده فوج زما فوج ده فوج یوه اداره ده تا په کوم قانون کې د یوې ادارې پیسې کټ کړلې او تا په قبایلو کې خرچ کړې او کوم ځای دې خرچ کړې دره وخوړ شیا زما محترم ورونو انشاءالله موږ د کشمیر مقدمه هم لړاو کړې ده موږ د قبایلو مقدمه هم لړا کړې ده او ما په اسمبلی کې ورته ویلو چې نن تاسو له قبایلو پوښتنه نه کوئ سبا به هندوستان له کشمیریانو پوښتنه نه کوي هغه خبره وسله چې مودی سرکار هغه د کشمیریانو پوښتنه ونه کړله او په مقبوضه کشمیر باندې دعوا کیا تھا کہ تم نے کشمیر کو بیچا ہے تم نے کشمیر کا سودا کیا ہے کشمیر اکائی ہے مقبوضہ کشمیر ہو آزاد کشمیر ہو لداخ ہو گلگت بلتستان ہو اس سب مجموعے میں رہنے والے عوام نے اور وہاں کے کشمیریوں نے فیصلہ کرنا ہے اقوام متحدہ کے قراردادوں کے تحت کہ وہ ہندوستان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں یا پاکستان کے ساتھ جانا چاہتے ہیں لیکن کل اس جعلی وزیر اعظم نے اس ڈمی وزیر اعظم نے آزاد کشمیر میں اعلان کیا ہے کہ اگر میری حکومت آئی تو میں آزاد کشمیر میں ریفرنڈم کراؤں گا کہ وہ پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں ہمارا صوبہ بننا چاہتے ہیں یا آزاد حیثیت سے رہنا چاہتے ہیں یہ موقف پاکستان کے 70 سالہ موقف کا کو مسترد کرنے والی بات ہے اس سے غداری کرنے والی بات ہے اس کشمیریوں کے حقوق پر ایک ڈاکہ ڈالنے والی بات ہے ہم نے جب تک میں کشمیر کمیٹی کا چیئرمین تھا مودی کے باپ کو بھی جرت نہیں ہو سکی اور جب تم آئے ہو تو تم نے ان کے ساتھ مل کر کشمیر کو بیچا ہے یہ تم نے کہا تھا کہ خدا کرے کہ مودی کامیاب ہو جائے اور جب مودی کامیاب ہوگا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا تم پہلے بھی کشمیر کے غدار تھے تم آج بھی کشمیر کے غدار ہو
Nare takbir! Kashmir Farosh Kajputli Vazir Azam! Pazanlı hükümet ne kezi? Dekhlaf vote hükümet ne kezi? Bakse ki vote bal so kashavi? Kashmiri di bal çap kiravuz. De tol kom lo vote sara tol kavu krala. O dünya teşkara ola. Çi cemiyet khulu kay cemaat ta. Nasi ola spinje kasan pas kavula esi. Amerika ve Mغربi dünya te peygam varka. Çi de o ulema o nama darir ro. Da Pakistan ki değer kamzor idi. Murda çorlas milyon marşını okudu. Ayom azadi marş okudu. Ama her milyon marş ke lakao insanan o şirkat peygam varka. Çi bu Pakistan ke kayom nazam ve taqatvar siyasi kuvvet sta no a cemiyet ulema-i İslam da ta plar hem bu cemiyet ulema-i İslam bande darogzan hükümet nisip alalay inşallah murdu bu devbel ki hükümet kov ve da bu da hak murdu sana kove ta plar bera kove tala murdu da hak bu zorna sehkista Nare takbir! Kaata! Nusubu bandi khatul kar di hai ve ma da Çinyan ve Khandal ma da sefer mülakat ki veriyor haber ya kavala ki daha da sarın ya hükümette vahiy cümur mülk ne diyor o gato gato mansubo mutahammila nada mülk mega projeks agan usul çala vala hai mülk khuda se da de agoyo ticaret rata vushaya de çargu ticaret rata vushaya de katayo ticaret rata vushaya de ser ser lakayo vara rata vushaya Niyazi! Madem ağrılı, daha sık bana savaş oku. Çekil adı Musharraf, referendum kiyeci, Amerika'ya sarı ittihat gayi, bu kabayla bombaryanı kiyeci, madem Mus Pakistan, Pashtana, قوم پرستان هغه د مشرف ملګری چې مشرف رفرندم کوي د لسرو جندو سره وروتلی او هغه د پارا کمپین کوي نن دوی د پښتنو مجلس کوي او مشت په غور را کوي وی په پاکستان کې جمهوریت غواړو او په افغانستان کې د طالبانو ملګرتیا کوو چې هغه اسلحې سره جنګیږي نو ما تا په پاکستان کې جمهوریت غوښته او الته د افغانستان کې هغه کمونست نور محمد ترکی ملګرتیا کوله کنه نه کوله تا په افغانستان کې د روس ټیمپل ملګرتیا کوله کنه نه کوله تا هلته د حفیظ الله امین ملګرتیا کوله کنه نه کوله داوود خان مړک تا د ترنګي تا د ترکی د محمد ترکی تندای خلاو ترکای مړک تا د حفیظ الله امین تندای خلاو حفیظ الله مړک تا د مبرک کارمل تندای خلاو ببرک مڑک اغه بزای مان تا ڈاکٹر نجیب اللہ تھندا پھلاو تو خو افغانستان کے دے ہر قاتل ملگرا پات سوائے تا خو و نظریہ نستا افغانستان کے فلن چ کابل کے ناستی دا اغه خلق چتا بو ورتا یو زمانے کے دے افغانستان غدار وینا نندر بند گرام سے ولے چ امریکہ ملگرا دا خبر ابلا دا خبر اشکارا دا په افغانستان کې لچنويش تو کالو نه یو جنگ روان ده په ورنګ ما رواني بیرنګ بدل سي شل کالا افغانستان مجاهدين هغه و جنگدل امریکا یې خپل وطن و تشتوله دا د افغان خاوره ده زه خو افغان خاوره سره هم ملګرایم زه خو د عراق له خاوره سره هم ملګرایم زه خو د لیبیا له خاوره سره هم ملګرایم زه خو د فلسطین له خاور سره ملګرایم که فلسطین په حق کې چا لوی جلسه کړی دا عظیم الشان جلسه کړی دا توفیق الله جمعیت علماء اسلام تور کړی دا پیدا هم لا ګوندی دا رنگای ته په فوایست و
روسیه د ملک نه وایسته نن شل افغانستان کې جنگ شروع شوی ده. جمعیت علما اسلام همیشه دا ویلی دي چې افغانستان داخلي مفاهمت او داخلي سوله او داخلي روغه دا اهمیت لري. کما خواته برهان الدین ربانی مرحوم راغلی ده او وفدونه راغلی دي که زوی سره یې وفد راغلی ده که دغه نور راغلی دي پاکستان ته ما دغه ورته ویلی دي چې موږ افغانستان کې سوله غواړو مفاهمت لدار مسلې حل کو که طالبان څوک راغلی دي او هغه موږ سره خبره کړې ده موږ هغو ته هم دغه موقف ورکړې ده. نو ما موقف په افغانستان کې پرون هم د سولې و نن هم د سولې ده او غواړو ده چې هغه د نن طالبانو ته فوجي فوقیت حاصل ده لیکن هغه نه باوجود هم دوی تاسو ته اوازونه درکوي چې راسو افغانان دوی سره کښېنو او خبره درته مسله حل کړو. دا موقف موږ حمایت کوو. ته هم سوله غواړې زه هم سوله غواړم. ما ته پیغور ده چې څه راکوې ی دغه پیغور راکه چې امریکا ورته دهشتګرد وایي نو ته هم ورته دهشتګرد وایې. نو ته خو د امریکې په پټو سترګو پیروي کوې. فضل الرحمن هم دا توقع لري چې هغه به د امریکې په پټو سترګو پیروي کوي. څومره د بخش عمران خان ویله چې ما دوه نیم کاله حکومت وکړ. ما دوه نیم کاله حکومت وکړ ما په خپل حکومت فخر ده. بیشتر مسلی کملا باندې مو نظر ونه شوی وه د ویل خیر د سوري ته بهم ناست یم. او دا دې ته خیال نه ده چې په دغه دوران کې نه زمینی الیکشنه وسول نه زمینی الیکشنه ده په حکومت کې په نو زمینی الیکشنو کې یک یو ګټلی ده اته وار د وبیلل او د خپلې حلقې وبیللې دغه د قوم اعتماد ده. وخت به په هفتې کې چېرې څلور فیصده مهنګایي زیاته ده هره میاشت کې د ده په حکومت کې په هرې هفتې کې شپاړس فیصده مهنګایي زیاتی ده. غریب سړي جیب یې د دې وس نه ده چې هغه له بازار نه راشن راواخلي او کوچو ته خوراک ورکړي. غریب نه دی علاج طاقت واخیسته ده هغه د خپل علاج کولو نه. یو کیلو چینی دپاره تر لرې لرې پورې لینونه ولاړې د امام په ګوته لګېدې ورته یو کیلو د چینی ورکړې. او تا ویلي وو چې نوی دن کے اندر اندر میں کرپشن کو دور کروں گا. نوے دن کے اندر کرپشن کو دور کرنا بہت بڑی بات ہے. تم نے تو کرپشن کے ریکارڈ توڑ دیے. بالکل جی دادا نہ مشتا تھا نہ سور کا والا ہے مدا دا دا نوی نوی دا نوی نوی بوٹی چرا پورتا کی دا نوی نوی بوٹا ہے دا میرا بوٹی بکار رو جی مدا بوٹی چی بوندی دا نوی نوی را پورتا کی سړی پخې نه دغه څه کوي دا به موږ ته سیاست راښيي. دا به موږ ته سیاسي تعلیم راکوي. دا به ما ته پښتون ګټي. او قوم پرستو زما منځه سوار وې تاسې د ټول خاندان تاسې د ټولې پارټۍ دا ټول پښتو چې راجمع کې زه د خپل پښتو دا نو کوم د تاسو د غټوري پښتو ورکړم.